پلار ما ته وی چې خپل خزه طلاق کا ولی وی زکه چې دا پوخا دا خزه دا کم جنی چې دا غوښتي وی دا زمو په کور کې نو کرو او کور کې به کار کو مونږ سره اوس وی چې دې مور پلار خبر بلایزی منه مو کنه یعنی ښکاری دې چې دوی مالدار خلک دي او دغه چې ته فقیران بې غریبانان نو اکثر د دې فقیرانو دا غریبانانو دا زنانه کورونو کې خدمتونه کوي نو مور پلار ته به دا خبره بده ښکاري چې لکه دا څنګه چې مونږ کره مخکې خدمتونه لراتله اوس تا واده کړه نو طلاق یې کړه الجواب دې کې شک نشي چې د مور پلار ډېر اوچت مقام دي او دا هغوی خبره منل پکار دي چې کله پکې د هغوی فایده وي او بچی ته پکې نقصان نه وي د مور پلار خبره منل واجب دي چې کله پکې د هغوی فایده وي او د بچی پکې نقصان نه وي دا خبره یاده کړي اوس راځو د طلاق دې مسئلې له طلاق هغه شی دی چې بغیر د سبب نه د الله بدی شي چې سبب یې نه وي چې د طلاق مباح کوي بغیر د سبب نه طلاق ورکول دا کار د الله بدی شي ځکه چې د واده هغه نعمت هغه ته ضایع کې او خپله کورنۍ ګډوډه کې خپل بچي ګډوډ کې او کیدی شي زنانه سره پکې ظلم وکړي هر چی مور پلار دوی چې دا موږ سره به په کور کې مخکې کار کوو خدمت به کوو د تاسو سره شرعي سبب کاری طلاق لپاره نه او به چې زنانه ښه دیندار زنانه او ښه اخلاق یې او ښه درنه ښځې دا خو په یو ځای کې شریعت کې نه وي راغلي چې دا زنانه تا نه په مال کې یا په نسب کې یا په دې کې کمزوري نو به طلاق کوه دا خو یو ځای کې نه وي راغلي نو دی رور باندې د مور پلار خبره منل دلته نه دی لازم او که دی طلاق ورنکي او د مور پلار خبره ونه مني نو دا به د هغوی نافرماني نه وي او په دې الله نه ګناهګاروي صرف دومره دی چې د طلاق نه انکار هم په ښایسته طریقې سره مور پلار دي الله وي وقل لهما قولا کریما خبرې چې ورسره کینو نرمې او ښایسته خبرې نو په طریقې دې هغوی پوه کړي چې دا طلاق ته سره ظلم کوي او طلاق ورکول لازم نه دي ګوره مور پلار چې بچی ته وایي چې ښځه طلاقه کړه دا په دوه قسمه وي زر دا خبر را جمع کړه دا خبره تقسیمول چې دا مسله په دې قسمه او دا دیسې دا دیسې دا انسان ته مسله ډېره اسانه وي یو ګوره چې پلار او مور بچی ته شرعي سبب بیان کی چې د دې د لاسه طلاق کوو یا جدا کوو مثال لکه پلار مور ته وایي چې ستا دا ښځه کردار ښه نه دی او اسې پالتو خبرې نه مطلب دلایل ورسره دي ګمان نه دی دا موږ ته ښه نه ښکاري او یا دا ټوله ورځ او شپه په دې بازارونو کې ګرځي او بې حیا ده او بې پرده زنانه ده او دوی چې ستا د عزت ساتلو لپاره موږ تاته دا وایي نو داسې ټیم کې د مور پلار خبره منل پکار دي ځکه چې دی ځکه هغوی چې دې بچي ته وایي چې دا ښځه طلاق کړي نو د خپلو خواهشاتو دپاره یې نه وایي بلکې هغوی د دې بچي د عزت ساتلو لپاره دا خبره کوي دویم قسم مور پلار او دا ډېر دي چې دوی له په دې غیرت ورځي چې ولی زما دا بچی د دې ښځې سره مینه محبت کوي او ولی دې ته نږدې ده خصوصا زنانه میاندې او سبحان الله بیا بعض میاندې خو داسې لکه بند ته جوړه شي د انګور بند چې دا زوی دې ښځې ته نږدې کېږي نو په دې باندې سم پیریان راځي چې ولی دې نږدې شو نو دوی به څه چل کوي د زړه هغه بړاس د هغې د کمولو دپاره او د هغې د ختمولو دپاره بیا به دې زوی ته وایي چې دا ته طلاقه کوه او که ته په موږ مینې او که ته زموږ خیال ساتې او موږ به دله بله راولو او موږ به دله دې نه ښایسته راولو نو داسې ټیم کې به مور پلار خبره نه منلی کېږي
زکه چې دا خو د هغوی لکه خپل زړه کې خبره ده خواهشات دي هغه پوره کوي نور خو سره هغوی څه داسې مقصد نه دی چې د بچي د عزت خیال ساتي خو خپل ځان ده کې بعض خواښیانې د انګیندو سره شرط ولګوي وي ګوره چې طلاقوم دي پي که نه نو هغوی خپل یو بل سره مقابله کوي او په منځ کې تا نه د قربانۍ ګډوری جوړ کړي نو ته به خبرې ته سوچ کړي دا خو یې مور پلار دی غریبانه هرې خبرې ته به سوچ کړي مور پلار دی خو دا غریب څوک ده او یو کس راغلی و په امام احمد بن حنبل رحمه الله پسې وایي زما پلار ماته وایي چې ښځه طلاقه کړه امام احمد ورته وایي مه یې طلاق کوه نو هغه ورته وایي وایي عمر بن خطاب چې کله خپل زوی ته وایي عبدالله بن عمر ته چې ښځه دې طلاقه کړه او هغه بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله لاړ چې زما پلار ماته دا وایي پیغمبر ورته وایي او طلاقه کړه چې عمر یې وایي نو وګوره عمر خپل زوی ته ویلی و هغه طلاقه کړه نو ته څنګه ماته وایي چې مه یې طلاق کوه نو هغه ورته وایي وی هل ابوک مثل عمر ولی ستا پلار د عمر په شان دی عمر چې عبدالله بن عمر ته ویلي چې ښځه طلاقه کړه خو هغه هم څوک دی خو بس ظلم او زیاتی خو نه کوم فایده حکمت به پکې لیدو نو اوس یو سړي ته پلار وایي چې ښځه طلاقه کړه دی وایي عمر بن خطاب نه عمر بن خطاب خو څوک وو چې هغه خپل بچي ته ویلی هسې خو به یې نه ویل ورسېدي په دې مسله کې والله اعلم.